پوروړی دی. ترېلی وروره چیرې یې؟ یاره په کابل کې همداسې یم په امیر سره ولاړ یم. څه په کابل کې؟ هغه پیسې وروره زه اوس در روان یم تا زه سبا پیسې در کوم. ته په کابل کې څه کوې؟ ستا د سترګو بلا واخم لاس پر ما که یاره ته اوس څه وه. وایم سبا ماښام د اول پرواز دی ستا پیسې مې په د مخ په د لوړ جیب کې ایښي دا درلم تا ته بیا درکړم. تورېلیه تورېلی تا ته وایم تورېلی. نجیب خان علاج راوړه ما ته وه. څنګه یاره جوړ بخیر تازه په خیر یا خیر و خیرات یې تا چیرې یې چې نه معلومېږي د خدای بنده څونه درپسې وګرځېدم. څه نازوانه سړی چې پوښتنه یو ورځ خو راځه زموږ کوټې ته چای مای خوره باندې تاوان کړه د دغه حق نه لرو خوږې که نه څه ترخې خو در کولی شو ځوانه. ولې نازوانه دروغ ولې وایه؟ تا خو زه په کابل کې ته خدای دلته ګرځې. او ستا د سترګو بلا واخم لاس پر ما که یاره خطا وتلې دا دستګاوې خرابې دي ما کابل شاه در یادوي. تا چې په کابل کې دی یا په کابل کې نه وم یاره په کابل شاه کې را روان وم دا دستګاوې داسې سره خرابې دي. ستا د سترګو بلا واخم لاس پر ما که یاره راځه چې کور ته ولاړ شو چای به وخورو. یا چای دې نه خورم وروره درواغ مه وایه غټ سړی درواغ وایه پیسې راوړه دوکان ته ناکې مو مخه تاباسه. په ژوند والا اگر چا ویلي وي وایم دروغ ویلي راځه زموږ کره ولاړ بس چای به وخورو ستا د سترګو بلا واخم لاس پر ما که راځه نو. نه زما ځای پرېږده وروره پیسې راواستو چای دې نه خورم سبا پیسې راواستو. پر دواړو سترګو بس سبا دستګې در وړمه د خیره سره. جاوید خان څنګه څو ترېلي به پیسې نه راوړې؟ در اوسه پرې خوده دې راوړې خو د دې واده ده وایي در وړه ده. یار هغه خو داسې دوه مخه سړی دی سړی د خپل شو څخه بېزاره کې چې ما ته لمبه راکړه چې زنګ ورته ووهم. السلام علیکم. السلام علیکم. هغوی نه پورته کوي. ستا د سترګو بلا واخم ناست پر ما که ښځې راځه خونې ته ستا سره مې کار دی راځه. زنګ هم ورځي نه پورته کوي. تو د بیا ورو د دغه پر ما پور باندې دی څلور وارې زنګ راولی دی ما ورته ویلي چې زه نه یم په ډوبۍ کې یم چې دا زنګ یې راولي ما چې ورته ټلیفون ورکړ ورته هغه په ډوبۍ کې دی واخیستل. بني السلام علیکم. وایه السلام علیکم. څنګه یاست جوړ یاست په خیر یاست ژوند په خیر دی. تورېلی چیرې دی وبخښئ. وبخښئ هغه نشته دوبۍ ته تللی دی. څه دوبۍ ته تللی دی؟ نو نور خبره نه یم ته دونې وویله چې زه یو څو ورځې بعد راځم نو هغه وخت یې نه دی ټاکلی چې په کومه ورځ به راځم. ښه واوره نو بیا بس دغه نمبر ته زنګ ووایي اوس دا نمبر زما سره په کور کې ایښي واکړه مننه سلامت اوسئ د خدای په امان. ته مور چې دي خبرې دې ښایسته وکړې خو تا د چا وایي چې ورته نه د کور نمبر دی د سالم نه دی ما ته دا وایي نمبر دی. نو د کور نمبر خو دې اوس زما سره و نو لا دې شناسه دا خو زما نمبر دی نورې دې ښه خبرې وکړې اپرین دې پر مور څه اپرین دې پر پلار څه اپرین دې پر شیر څه یا وایم دا مور چې دي څه خوشحاله دې کړم په کور چې کوم راځه خوشحاله بل پورې وړي زنګ راولي ستا د سترګو بلا واخم ناست پر ما که
بله السلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه ښه جوړ روغ یې په خیر یې؟ شکر دی. وروره موږ پیسې څه وسپړې موږ هم که دا د کاروبار دی نو دا پیسې هم نه راوړی. ستا د سترګو بلا واخم ناس ور ما که یاره زه اوس په ډوبۍ کې یم چې دا رالم بس دستې در کوم یو 2-3 ورځې بعد راځم. دروغ مه وایه دا خو ستا د کور داخلي نمبر دی. ته څه وایه یاره دا سیم کارت ما په $300 رانیولی دی دا تجارتي نمبر دی هم دلې کار کوي هم په خارج کې کار کوي د خدای بنده ستا بلا واخمه. دروغ مه وایه ورور دا پیسې راولې زه په کور کې ناست یم زه په دوبۍ کې یم دا خو د هغه ښار نمبر دی. دروغ مه وایه په دوبۍ کې چېرته شمېره کار کوي. ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که یاره چې د ډوبۍ څه رالم بس دستې در کومه درته ومې ویله دا په خارج کې هم کار کوي د خدای بنده دا داسې سیم کارت نه دی. دروغ مه وایه ورور دا پیسې زه سبا لپاره بدلېږم که یار دا پیدا کړې دا دې کې ما د ځانه هر سړی د خلکو رنګ وربدی ولې داسې کوې وروره خلک پورونه خلکو ته ځینې یوسې راره بیا نور کوې. ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که زما په ژبه مې ولاکه رښتیا وی درواغ ویلي د خدای بنده وم چې دا درته رالمه بس دستې پیسې در کومه در بیا کومه نه. خیر دی خو که چې دا ظلم رانه ورځې بیا دې ګیله د ځانه شو بیا که یار ځای پیدا کړې بیا دې ما بس ته بیا منم. بس یه دی دستې چې دا رالم بس دستې در کومه د خدای په امان. زه ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که په والله کې راڅه واخې ښه و ما چې غر ما دریم ته لا 3 کاله دوکه وکړه چې دا ټول خلکو ته پیسې تندې وخوړلې ما هغه ته لا دوکه ورکړله وم زما چې پیسې نه دي اخیستې نو ته زما څه اخې ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که زما څه پیسې اخې. سمه ده درځمه راځه حاجي بابا کښېنه راځه ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که راځه راځه کښېنه زه به ورسم ورسه خپل کار جوړ کړې. درلمه ودرېږه یو بله څوک خبرې کوي؟ وعلیکم سلام. خیر اوسې وروره ته م ستړی مه سې امر خدمت. وروره دا لمبر د توریالي دی وروره. توریالی دلته ناست و ولاړ شو هلته په خونه کې دی تلیفون یې دلته پاته شوی و. پیسې؟ زه به اوس ور غږ کړم. توریالی زویه توریالی تلیفون دی. دغه دی وروره دا دی رالی دلې دی ښه دی زه به ورته ووایم دا دی تلیفون به خپله خبرې ورسره وکړه واخه خبرې وکړه توریالی. تا ته چا ویل چې پورته یې کړه ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که مړ دې کړمه که زما دې کور خراب کړي. ولې هغه پوره وړی ما ورته ویل زه په ډوبۍ کې یم تا ورته ویل دلې دی تا ته چا ویل چې پورته یې کړه ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که کور دې را خراب کړي. زه څه خبر وم چې ته پوره وړی یې خو ورکه د خلکو پیسې ورکه. زه خو په دا سپینه ژیره درواغ نه سم ویلی د خدای مخلوق ته پورونه وکړې د خلکو څخه بیا هغه پیسې نه ورکوې. ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما چې په شي خبر نه بیا ټلیفون چې ته پاره پورته کوې د چا په ټلیفونانو څه کار لرې سپین ږیری سړی خو خپل چای به دې څښلی بلا ټلیفون پورته کوې د چا په ټلیفونانو بل وخت کار ونه لرې اوس به مې د مځکې ویشتلې مات کړې به مې د بل په ټلیفونانو کار لرې موږ دې ورته درواغجن کړو پیسې نه لرم اوس یې زه د کمه کم چې ورکړم. نو ته ولې توریالی د خلکو پیسې نه ورکوې؟ تا کم پیسې نه درلودې تا څه کړې دي بیا چې ته پیسې نه لرې خو ما ته ووایه د خلکو څه پورونه ولې کوې؟ زه پیسې لرم زه به یې درته درکړم.
ځان مه رنګ زرده کوه ځان مه شرمنده کوه خلکو ته حاجي بابا ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که ته پیسې لرې و زه خود پیسې لرم چیرې دې پیسې خو ماته راکړه زه به کار به وکړم پیسې به څه در ډېر کم در بیا ګټم د دې کور دی ښه حاجي بابا چې پیسې دې درلودې ولې دې غږ نه کوئ په خدایه نور دې راباندې در اوسه شرمېدمه ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که ولا داسې در څه شرمېدمه نه مې درلودې چې در کړې مې وای نور موټران خو ستا په یاد هغه اسناداره ما چې په هغو کې کاروبار کوئ هغه بې ارزښته سولې څوک یې اوس ولاکه رانیسي بالا دا کنټینري موټران راله هغه چې ما یو 10-12 دانې راوسته په هغو کې مې تاوان وکړ بند شوه ګرسره کې اوس هېڅ څوک نه رانیسي دا پورونه سوله په پرو کې در د غوږو غر کې یم هر څوک راپسې ځغلي اوس ولاکه یوه ته سترګې لرم یوه ته هم په ډوبۍ کې یم بل ته وایم په امریکا کې یم بل ته وایم هم په کوم ځای کې یم بل ته وایم په کابل کې یم بالا دغه کیسې دي بس زه دلته ناست یم هغه تا غیبي ټلیفون پورته کوي داسې چې کړم ورته ودې شرمول ګوره توریالی زویه هغه پیسې چې ما مخکې درکړي دي هغه هم نه درڅه غواړم پروا نه لري خو ته داسې وکړه زه پیسې درکوم ځان مه پوروړی کوه د خلکو ځان مه بیا رنګ زرده کوه خلکو ته سمه ده خپل ژوند وکړه ته غوږ ونیسه ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که خود غوږ نیسم دغه زما جایداد زما نغدې پیسې زما استې ونیستې ټول تا ته در پرېږدم خود چې ښه ابرو مندانه ژوند وکړې او نه د چا پوروړی یې نه رنګ زرده یې او ما تا ته عبادت ته پرېږدې چې زه قرار بېغمه دا خپل تا ته بندي خود ولې نه ټولې پیسې ټول جایداد دې ستا بلا واخلي خو چې ته رنګ زرده نه سې په دواړو سترګو حاجي بابا زه به اوس نازنینې ته غږ ور وکړم هغه به راسي چې څه پیسې په بکس کې پرتې دي هغه خو به په لاس درکړي خود حاجي بابا نازنینې ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که نازنینې راسه زویه السلام علیکم نازنینې ته د دې ودرېږه حاجي بابا عجبه کار کړي زه خو د خوشحالۍ طاقت نه لرم نازنینې تا او زوی دواړه دغسې ودرېږئ حاجي بابا عجبه کار وکړئ مخکې د دې چې زه تاسو ته زیری درکړم زه د خوشحالۍ څه پټاوېږم د افساګانو څه پازابېږي زه باید له د خوشحالۍ هغه دغه وکړم ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که ستا همدا جایداد ما پر نوم یا خوشحاله ستا د سترګو بلا واخم ماله مور شدې حاجي بابا مور شدې حاجي بابا کښېنه نازنینې حاجي بابا څه دې خوشحاله یم پټاوېږم حاجي بابا څه کښېنه توریالی کښېنه نازنینې ته به داسې وکړې ښه په بکس کې شا پیسې پرتې دي هغه به راواخلې توریالي ته بیا ورکړي چې دی خپل یو کاروبار کوي نور ما ټول اختیارات به دلته په لاس ورکړه زویه زه خو بل څوک نه لرم حاجي بابا نو بل څوک لري حاجي بابا خو موږ ساتو دا دی والا د ګور پر غاړه د پښه حاجي بابا خو سپین ږیري دې مړ کېږي موږ یې ساتو نور څه لري حاجي بابا ستا د سترګو بلا واخم ناس پر ما که بلا نو ته څه کوې د ماجي ته به دې رسوم برته به دې نه رسوم د ماجي په غاړه د پیسې څه کوې د خدای بنده ما ته دې راکړه زه به ښه ډېرې پیسې وګټم داسې ګورو کفن به ولا شکر دی وروره تېرېږي د خدای فضل دی ما خو د کاروبار څخه لاس واخیستې هغه پیسې جایداد موټران دا مې ټول هغه زما زوم توریالي ته تسلیم کړه خپله مریض یم ډېره ښه خبره راجي صاحب دا ډېر ښه کار کړی دی بس خپل منځ اودس وکړي او مسجد ته ولاړ شي عبادت وکړي راسي دلته بس دا ډېره ښه کار دی کړی دی بس حاجي صاحب چې عزت و خدمت کېږي نو بالا ته څه کوې قرار ورته کښېنه دا چې زوم به دې خواري در کاږي ساعتي بجې نو بالا ته څه خپل اطاعت و عبادت کوه و ښه دی کار و خدمت مې کېږي او شپه ورځ د تېرېږي او نرۍ ګزاره ده وروره خپله ورځ تېروو بریالی سوا حاجي بابا بریالی چای خو دې هغه سره رانیولې زویه ورشه دا مېلمنو ته د ډوډۍ غم وخوره چې وخت د لمانځه دی سوا حاجي بابا السلام علیکم زمزمې برخه ده مهرباني تاسو ته لیکلي او سلامونه وړاندې کوم زمزمې برخه ده باندې تاسو څه ته کومه ده زما نوم پاکي د مهاجر پاکي جان صاحب مهرباني زمزمې برخه ده څومره وشي زمزمه څه وکړم تاج ناکامه کړه تاسو ورشئ
ولوار ته وایه چې د ډوډۍ پر ځای سهار وخورئ چې ډوډۍ وخورئ. زه ور په خپله ورسم دا کوچنی بې عقل دی خبره نه پوهېږي. ورشه حاجي صاحب اجازه ده درته. دغسې بس هم